بسم الله الرحمن الرحیم. د منصوبات بیان شروع دي. په منصوبات کې لومبي مفاعیل خمسه دي: مفعول به، مفعول مطلق، مفعول له، مفعول معه، مفعول فيه. شپږم نمبر حال او اوم نمبر تمیز. اتم د حروف مشبہ بالفعل اسم. نهم د ما ولا خبر. لسم د لا نفی جنس اسم او یو لسم د افعال ناقصه خبر. دا د منصوباتنا ذکر شو. اس دولسم نمبر مستثنا دی. مستثنا وہ اسم ہے جو حروف استثناء کے بعد واقع ہو. مستثنا اغا اسم دی کم چې د حروف استثناء نه بعد واقع شوی اور حروف استثناء کے ما قبل کے حکم سے خارج ہو، او د حروف استثناء نه چې ما قبل سوی نو په هغې باندې چې کوم حکم لګېدلی وي دا د هغې نه خارج وي. مستثنا هغې ته وي چې په حروف استثناء کې د یو حرف نه بعد واقع شوي او د حرف استثناء نه مخکې چې سوي په هغې چې کوم حکم لګېدلی وي نو دا د حرف استثناء نه بعد مستثنا چې وي دا د هغې نه خارج وي. حروف استثناء 8 ہیں. حروف استثناء اتدی الا، غیر، سوا، حاشا، خلا، عدا، ما خلا، ما عدا. ان حروف سے پہلے جو اسم واقع ہوتا ہے اسے مستثنا منہو کہتے ہیں. د دې حروف نه مخکې چې کوم اسم واقع شوی نو هغې ته وایي مستثنا منہو. جیسے جاءنی القوم الا زیدن، لکه جاءنی القوم الا زیدن د دې مثال دے آئی میرے پاس قوم مگر زید نہیں آیا. اس په دې مثال کی القوم چې دی دا مستثنا منہو دی او زیدن چې دی نو دا مستثنا دی، منصوب دی. په دې وجه مستثنا د منصوباتو نه دی. او دا القوم چې دی دا د الا نه مخکې دی او زیدن د الا نه بعد دی. او القوم باندې دا راتلو حکم لګېدلی دی چې قوم راغلی دی نو دا راتلل چې دی دا یو حکم دی چې قوم باندې د راتلو حکم شوی دی چې هغوی راغلی دی. او زیدن د دې راتلو د حکم نه خارج او بهر دی. نو څنګه چې په تعریف د مستثنا کې مونږ ووی چې مستثنا به د حرف استثناء نه بعد واقع شوی وي او دا ما قبل چې کوم حکم وي نو دا به د هغې نه خارج وي. نو دې ځای کې د جاءنی القوم الا زیدن کې د القوم د پاره حکم دی د جاء چې هغه قوم راغلی دی، لیکن زیدن د دغه راتلو نه بهر دی. اس مثال میں آنی کی نسبت قوم کی طرف ہو رہی ہے. پدې کې دا راتلو نسبت قوم تکی گی مگر اللہ نے زید کو اس نسبت سے خارج کر دیا، لیکن اللہ چې دی نو زید دغه نسبت نه خارج کر، پس قوم مستثنا منہو ہوئی اور زید مستثنا. نو قوم مستثنا منہو دی اور زید مستثنا دی. مستثنا کی دو قسمیں ہیں. دا مستثنا دو قسمیں دی: متصل، منفصل. مستثنا متصل وہ ہے جو استثناء سے پہلے مستثنا منہو میں داخل ہو. مستثنا متصل هغې ته وایي چې د استثناء نه مخکې دا په مستثنا منہو کې داخل وي، پھر حرف استثناء لا کر خارج کر دیا گیا ہو او بیا د حرف استثناء په ذکر کولو سره دا مستثنا د مستثنا منہو نه خارج کړي شي. جیسے جاء القوم الا زیدن، قوم راغے مگر زید رانغے، پس زید استثناء سے پہلے قوم میں داخل تھا. پدی مثال کی زید چې دی نو د استثناء نه مخکې دی په قوم کې داخلو، لیکن آنے کے حکم سے بذریعہ استثناء خارج کیا گیا. لیکن دراتلو چې دا کوم حکم شوی دی په قوم باندې چې قوم راغلی دی نو په دې خبره کې زید د دې قوم نه خارج کړی شو چې اسې خو زید په قوم کې شمیرل کېږي، لیکن قوم راغلی دی. د راتلو په مسله کې د زید چې دی نو د قوم نه بهر دی، باقی په قوم کې شمیرل کېږي.
मुस्तस्ना मुनक़ती वो है जो न इस्तिस्ना से पहले मुस्तस्ना मिन्हु में दाखिल हो और न बाद इस्तिस्ना की। और मुस्तस्ना मुनक़ती अगीतवी چې د استثناء نه مخکې هم هغه په مستثنا منه کې داخل نه وي، په هغې کې شمیرل کېږي نه، او د استثناء نه بعد هم په هغې کې داخل نه وي، خارج وي. جیسے سجد الملائکۃ الا ابلیس، نو په دې ځای کې فرشتوں نے سجدہ کیا مگر شیطان نے نہ کیا. فرشتوں سجدہ وکړه لیکن شیطان اونکړه. بس ابلیس نہ استثناء سے پہلے فرشتوں میں داخل تھا نہ بعد میں. ابلیس چې دینو دینه د استثناء نه مخکې په فرشتو کې داخلو نه بعد کې، بلکې جن تھا، بلکې دا جنو، یعنی ابلیس فرشتہ نه ده. نو چې سجد الملائکۃ الا ابلیس، دا مطلب دی چې ابلیس نه په فرشتو کې داخلو او نه په سجده کې شاملو. نو په فرشتو کې داخل نه وو، دا د استثناء نه مخکې خبره ده، او په سجده کې شامل نه وو، دا د استثناء نه بعد خبره ده. یہ مستثنا منقطع ہوا، دا مستثنا منقطع شوا. ترکیب جاء القوم الا زیدن، جاء فعل، القوم مستثنا منه، الا حرف استثناء، زیدن مستثنا، مستثنا منه مستثنا مل کر فاعل ہوا، جاء فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. پھر ایک دوسرے اعتبار سے مستثنا کی دو قسمیں ہیں. پیوبل اعتبار سرا د مستثنا دو قسم ندی، مفرغ اور غیر مفرغ. مفرغ وہ ہے جس کا مستثنا منہ مذکور نہ ہو. مفرغ اغیتوی تد اغی مستثنا منہ مذکور نوی. جیسے جاءنی الا زیدن، پدیدے کہ جاءنی ما تراغے الا زیدن مگر زید رانغه، نو تا ته سوک راغه. مستثنا منه پدیدے کہ ذکر ندا او مستثنا ذکر شوی دا. نو کم مستثنا چې داسی وی چې داغه مستثنا منه په جمله کې ذکر نوی، نو داغه مستثنا تا مستثنا مفرغ وی. غیر مفرغ وہ ہے مستثنا غیر مفرغ چې دنو دا هغه ده جس میں مستثنا منه مذکور ہو، چې پدې کې مستثنا منه مذکور وی. جیسے جاءنی القوم الا زیدن، پدې ځای کې ما ته قوم راغی، دا مستثنا منه دی. الا زیدن، زیدن مستثنا دی، نو دا زیدن هغه مستثنا دی چې د دې مستثنا منه القوم پدې جمله کې ذکر شوی دی. پدې وجہ مونږ به ته مستثنا غیر مفرغ ویو. جس کلام میں استثناء ہو اس کی بھی دو قسمیں ہیں. پکم کلام کی استثناء راغلی بھی دا آغی ہم دو قسموں دی، موجب اور غیر موجب. موجب وہ ہے جس میں نفی نہیں استفہام نہ ہو. موجب معنی مثبت، او مثبت اغا کلام دی چی پدے کی نفی نوی او پدے کی نہیں نوی او پدے کی استفہام نوی. اور غیر موجب وہ ہے، غیر موجب آغا کلام دی جس میں نفی نہیں استفہام موجود ہو. پکم کلام کی چی نفی راغلی وی یا پک نہیں راغلی وی یا پک استفہام راغلی وی، نو دا کلام غیر موجب دی. نو کم کلام کی چی استثناء راغلی اپا دو قسم دی، موجب غیر موجب. موجب اغیتوی چی نفی نہیں استفہام پکی نی. غیر موجب اغیتوی چی یا پکی نفی وی یا پکی نہیں وی یا پکی استفہام راغلی وی.